का सुनूं दे सलमान सलमान तो स्विम क्लास के गार्डन हां स्विम उस कमियो क्लास की केजी की ब्लू और دارا تو یا چی استا چی کم دی فروٹ کی کم یو پائنیپل خوشحال اوسه جی مہربانی بس نن دا ماشومان راغلی دی نن دوی سر لگزا نا جی ست خبر آگا خپل زیدی اس را تا دس ہوا یا چی توس اوگی او چی اوگی ما Camera shada. Da, poate mora. Da, poate mora, mă zic de chef.
موږ نه انیو موبایل باندې ویډیو جوړو کنه پتہ دغه وباسي ښه نشانه به تل لري کوي الله تعالی او دې د پاسه به دغه کوي نه زه خو بس معمولی کار پیدا کې کوم نور به سبا دې نه نه دا کار به نه کوم دا خو ستاسو بس په نوم دې ولې زه اوس درایم ګل باندې سټ کوي 3 minute video da ma da si puoi rocchia quella che la tenere in giugno lo studio se si sta come c'ho la sabbia si muove da me fonte e vuole ci stare c'è un cane fa ma fai o pelti in cui la puoi ma fare che da comunque si desse non si può non so vuole che ha fatto la tavola che ha fatto la camera ce l'ha sempre no a che da se desse Care, Sabar, tu m-ai tăiat și acel mai YouTube unde cât le era. Zar zic că mama pe net pan search cava. Na, să vii na, da, să te ajut. Sabar, pentru că Shiraz Rashid vor că zăpă dunia că har cu. Da, tu unde cherti pe mobile tind o să search ca cherti Wasim Alam Khan ma plan. Tak pan eu cu zăru da ni bas. Da, va. Tak pan mă rază mai și. Baba da. Baba. Mie să zic baba ale mai. Na, خبر اورا. ستا بابا سم ټیک ټاک شته. دا ویډیو په نه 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 زه ټیک ټاک کوم بابا ټیک ټاک کوي مما ټیک ټاک کوي اعلان او کنه خو یې ټوګ نه پیتا کومه او کنه بټ زه خو جوړوم کنه زه خو نه غواړم چې کله بابا وګوري چې او دا خو هغه ده چرا خوره بودی؟ زمان سلمانه نیکسٹ ٹائم دپاره بزر راسی خو نو چلی شو ټی کیمرا سنې دې ده کنا کل کو توه چ ٹرائی پاڈ صحیح نه اوسې وانه یو خود چې یونیکس آرټیست نه دا موږ فال ویډیو کې ګوري نه کنه نو خو ګوري کنه نه دی نه ګوري یو کوم چې پتا ده چې تاسو جوړ کوم شابه ده ویډیو پوسټ کوم مطلب بندي کوم آو خپل مرګ مرګ ته لاس لې لاس ته لې تاسو وایو دا زما چې کوم دی اوس اوس کا وکنه اوس تا مو بابا والا کن چاہیے بزنس سٹارٹ کی کمار چلے کیمرہ مین دی جائے جو ویڈیو سٹاپ کا ویڈیو سٹاپ کا ویڈیو سٹاپ کا تھینک یو سو مچ بابا پٹی بلیک کلر تھینک یو میم نتو کوئی او بیا دم چکم دیر الا بلو دغرا نکو بلو راکھ کم چکڑے دا پریده هغه جمعه ته دا لاندې چې څنګه بیس دلته ما جوړ کړی دی دا کنه تا قرنګ بیس هلته جوړ کړی دی دا څه ګټه ده روزګاری کوم نه مانی ګیری مانی
هیریږي یا درې وخیارې کنه چې زه ورته لاس کوم را نه لری کی پیسو دپاره خو خیر نه خو خپل پښتو دپاره نه نه دا ما شوتيانو دپاره دا شی جوړ دی یعنی کی چې هغه نه وایي وی